ارمانونه تا ته وایم دې ټیک ټاکو کې دې بې حیایۍ کې دې فحاشۍ کې کامیابي نشته دی. د ټولو نه اول تاسو ټولو ته د زړه نه مبارکباد درکوم چې د دې فتنو په دور کې تاسو ته رب العالمین د داسې په داسې عظیم الشان مجلس کې د ناستې توفیق درکړی دی. ډېرو خلکو ته به پته یي که نه چې زموږ په دې کلي علاقه کې داسې پروګرام دی او خلک را جمع کېږي او د محمد مصطفی سرور کائنات خاتم المرسلین امام الانبیاء سره به د مینې او محبت اظهار کېږي. د الله د نبی زندگی به بیانېږي او نن د جمعې په دې مبارکه ورځ باندې هغه خلک به نن هم په خپل غفلت کې لغو لعب کې او په خپله دنیا کې به ورډوبي. دا د رب العالمین خصوصي احسان دی او انشاءالله تاسو چې نن د شپې کله دې پروګرام نه واپسې کوئ که نه نو تاسو به خوشحاله یې. ستاسو زړونه به خوشحاله یي او زړه کې به شکر وباسي چې الله په دې ساعت باندې ستا لاک لاک شکر دی چې زه دې د محمد رسول الله په امت کې پیدا کړی. نسبت مصطفیٰ تو بڑی چیز ہے جس کی نسبت نہیں اس کی بخشش نہیں. جو نبی کی محبت سے منہ پھیر لے دو جہانوں میں اس کا گزارا نہیں. حب احمد ازل ہی سے سینے میں ہے میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے. پھول تو پھول ہے حسن کانٹوں میں ہے لطف جنت سے بڑھ کر مدینے میں ہے. ایسی خوشبو نہیں ہے کسی پھول میں جیسی خوشبو میرے آقا کے پسینے کی ہے. بے سہارا نہ سمجھے زمانہ ہمیں بے سہارا نہ سمجھے زمانہ ہمیں ہم غریبوں کا آقا مدینے میں ہے. حب احمد ازل ہی سے سینے میں ہے میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے. ډیر زیاته د خوشحالۍ خبره ده چې رب العالمین موږ ته نن د داسې علماو په مجلس کې او بیا خصوصا د ختم نبوت په دفاع کې مجلس جوړ دی او ای په هغې کې رب العالمین موږ ته د ناستې توفیق را نصیب کړی دی. د مرغو د جوانی سپته نه لګي زما په خیال نن هغه زوړ سبق او د هغې دوهرایي لازمي ده. کوم سبق چې د دنیا د لهو لعب په وجه باندې د دنیا د مینې او محبت په وجه باندې موږ نه هېر شوی دی هغه کوم سبق دی؟ ووایه ورته قل ان کنتم تحبون الله محبوبا. کدا خلق کدا بندگان ستا امتیان ما سره مینه کوي زما ربوبیت مني نو ووایه ورته فتبعونی ستا اتباع وکي چې رب مني او پیغمبر نه مني شب لعنت چې مې رهبر نه مني. موږ ته ډېر لوی نسبت حاصل دی خو ډېره د افسوس خبره ده موږ ته پته ونه لګېده چې دا مقام څومره دی دا مرتبه څومره ده دا حیثیت څومره دی دا افضلیت څومره دی. ای مسلمانانو سوال درته کومه که چېرته دا علماء کرام د ختم نبوت په دفاع کې داسې مجلسونه جوړوي دې ته سوچ مه کوه چې ما ته خو چا دعوت نه دی کړی. نه که زموږ د خپل پیغمبر سره د محمد رسول الله سره مینه ده زموږ ورسره محبت دی هغه پروګرام ته حاضري وکړئ هغه مجلس ته حاضري وکړئ نن په دې مجلس کې اعلان وکړئ چې الله زموږ ستا د حبیب محمد
سر مندا مندا کنا انشاءاللہ پہنچا نہیں کیا تم کو پیغام جاہدو اب وقت ہے ناموس رسالت پہ کٹ مرو یہ زمین رکی ہوئی تھی یہ فلک کما ہوا تھا چلے جب میرے محمد جہاں نے چلنا سیکھا او لگتیم ملاوشی د خپل پیغمبر د دردونو نه ډکه زندگی وګورئ پته به ولګي د دې ټیک ټاکونو د دې فیسبوک د بې حیایۍ نه د دې ډرامو فلمونو د نحوست نه د دې لغو لعب نه لږ غوندې ټیم میلاوشي سوال درته کوم وګورئ هغه زندگی د معمول خلاف لګیا دی په ناسته باندې مونځ کوي حضرت ابو هریرہ روایت کوي وایي ډېر په تکلیف باندې بس سجدې لاړو محمد رسول الله ډېر په تکلیف راوچت شو چې کله د خپل منځ ته فارغ شو ورنږدې شوم ما پوښتنه وکړه اے د الله حبیبه تاسو ته تکلیف دی وایي سترګو مبارکو کې اوښکې راغللې ما ته وایي ابو هریرہ 3 ورځې وشوې څه مې خوړلې نه دي د ډېرې لوږې د لاسه زما دې خېټه کې درد کېږي اے د ډېر درد د لاسه زه د ولاړې طاقت نه لرم ځکه په ناسته باندې مونځ کوم ما چې واورېدل هغه انسان چې وغواړي اسمان نه د دسترخوان راشي مقام وګوره مرتبه وګوره حیثیت وګوره فوقیت وګوره وغواړي اسمان نه د دسترخوان راشي ولې دومره په تکلیف کې گزاره کوي ولې دومره په تکلیف کې گزاره کوي وایي زه په ژړا شوم وایي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رنه دواړه لاسونه چاپېره کړل او ما ته وایي ابو هریرہ مه خفه کېږه ای ما ته تسلي راکوله مه خفه کېږه څوک چې د الله د دین د خاطره لوږه برداشت کړي الله ورسره په حساب کتاب کې نرمي کوي سختی ورسره نه کوي او حقیقت کی خبر دینے بشیر آیا نذیر آیا شہنشاہی نے جس کے پیر چومے وہ فقیر آیا حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ اغد اللہ دے نبی پہ عشق کی سوینا کرے دا دادا خود عشق او محبت او د جنون اغا تاثرات دی زیتا سو تمخ تقدم کنا پتہ وہ لگی دیوبند نے اسلام کا پرچم دنیا میں لہرایا ہے ظلم ستم کے دور کے اندر حق کا دیپ جلایا ہے اغوی تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں میں نے مانا ضرور رہتے ہیں جنت تا خطاب گئی تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں میں نے مانا ضرور رہتے ہیں لیکن میرے دل کی طواف کر اے جنت میرے دل میں حضور رہتے ہیں او فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ اللہ کم ایمان صاحب دربار کے قابل قبول دے کم ایمان قابل قبول دے کم صداقت کم عدالت قابل قبول دے کم سخاوت قابل قبول دے کم شجاعت قابل قبول دے کمی چڑھاگانے کمی سجدے قابل قبول دی آؤ اگوئے فَاتَّبِعُونِ يَحْبِبْكُمُ اللَّهِ آغا زندگی کمچ محمد الرسول اللہ خاتم المرسلین امام الانبیاء بیان کرے گا آغا زندگی قابل قبول دا ایک شک نشترے ما شرب من کرے لا یؤمن احدکم تا ایمان قابل قبول نوے تر حق وقت پورے حتی اکونا احب الیہ من والدہی من براسر کے بچوں نزیادہ والدین نزیادہ دنیا و ما فیہا اے دنیا کی جسدی دین براسر زیادہ منکے داغی نباد
نوجوانان په نظر راځي، علما په نظر راځي، خولي خولي مشران په نظر راځي، ډېر د دردونو نه ډک یو نصیحت درته پرېږدم که نه، بس دی واپس شي. من دپاره ډېرې ژړاګانې کړې دي، من دپاره ډېرې سختۍ او تکلیفونه تېر کړي دي که نه. من چې کله د طائف د واقعې مطالعه کو زړه کې م درد پیدا شي، من چې کله د بدر مطالعه کو، من چې کله د احد او تبوک مطالعه کو زړه کې م درد پیدا شي که نه. هیڅ پته نه لګي، هیڅ پته نه لګي د مرګ او د ژوند. واپس شي، واپس شي. نن د هغې پیغمبر سره د مینې محبت د اظهار ضرورت دی. کو به مینه که نه انشاءالله د خپل وخت جان مال به د خپل پیغمبر په ناموس باندې قربانو که نه انشاءالله. ابن خطل گستاخو خوا مکه فتح شوله، ما ته وګورئ محمد رسول الله خپل پګړۍ مبارکه داسې کوزوله، صحابه راغلل یا رسول الله ابن خطل د کعبې خلاف نیولی دی او هلته پټ شوی دی که نه. رحمتا للعالمین پیغمبر پګړۍ داسې په لاسو کې نیولې وه، صحابو ته حکم کو اقتلو، ورشي قتل کوي. د ګستاخ رسول دپاره معافي نشته دی. ابو بکر، عمر، عثمان، علی اور سارے صحابہ دوزانوں جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں، سرکار کا عالم کیا ہوگا؟ لگتے میں نوشی مطالعہ کی اگر تاریخ، تپش سورج سے لو اور آسمان سے بجلیاں چینو، کفر کے آشیاں پر بجلی برسانے کا وقت آیا. اے نوجوانا تاتویما دے ٹک ٹاکوں کے، دے بے حیائیں کے، دے فحاشی کے کامیابی نشترے راشا رابع دارشا پریغیتا دا غفلت خوبنا. دی دین تا ضرورت دے، دی اسلام تا ضرورت دے، اے دا ختم نبوت دفاع تا ضرورت دے. بس تے رابع دارشی راشی کیمے دا دے خپل علماء سر تصور تا ہو رہی. اللہ در تسم رخ کلی علماء در کڑی دی او ہر وقت ہر لمحہ ہر گڑی پا خپل میدان کے جنگی کی لگیا لکھنا. اے تدوید دفاع پارا، تدوید حفاظت پارا دعا گاہ غارے. عالم کفر یہ سازش گئی او اغا سازش دانے. اے زمن نوجوانان پا سوشل میڈیا باندے داغا قادیانی بیان اوری، شیعگانو بیان اوری. او ما توی مولانا صاحب دے خوڑی ری خلی خبری کئی کنا ما ورطوی دارتوی میں دیکھ کلی خبری نکئی دادا محمد الرسول اللہ دشمن دے کنا. برق اٹھتے ہیں آتش نمرود کے شعلے، انہیں پھر جذبہ ابراہیم دکھلانے کا وقت آیا. اٹھو صلاح الدین ایوبی کے فرزندو کہ اس غازی کے افسانے کو دہرانے کا وقت آیا. اٹھو جوانان وطن کفن پردوش ہو جاؤ، جہاد فی سبیل اللہ کر جانے کا وقت آیا. مت گورے نبی کی آبرو باقی رہے گی، تم بھی باقی ہو، وگرنہ پھر غلامی میں الجھ جانے کا وقت آیا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.